الله تعالی د خپل حفاظت چې کوم دی دا پغارستور کې د جولا چا نصیب جولا چا بچا الله تعالی دا جولا د جاري په ذریعہ باندې غارستور کې د پیغمبر سره درو د حفاظت الله داسې اور چې هغه اور شغلې دغه لمبې هغه اسمان سره خبرې کوي بے خطر کود پڑا آتش نمرود پیش عقل ہے محوی تواشائی لبیبام ابھی علم اقبال ابراہیم علیہ السلام اور کیا چی اللہ تعالیٰ چکم دے ابراہیم علیہ السلام حفاظت پا اور کیا موسیٰ علیہ السلام داسی دریاب چھ دریاب داغے خبر سیزدانانو داغے دا کی رائے معلومات موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ پادہ دریاب کے حفاظت دا یونس علیہ السلام حفاظت اللہ تعالیٰ دا کب بخیدہ کی کئی ولی دا پلو علماء حفاظت نشی کولے ولی دا پلو حفاظت نشی کولے ولی دا پلو مدارس و دا مساجد دا پلو جمعات اللہ نشی کولے وہ صرف ساکھونا امتحان زمانہ بندگان زمانہ کی حفاظت کی کھولے کئی زمانہ حفاظت مدارس حفاظت کی کھولے کئی زمانہ علماء حفاظت کی کھولے کئی یا صاحب ہمارے کچھ تاسدہ ہوئے کہ منگا علماء سلام ناسیو منگا مدارس کم ناسیو منگا حفاظ سلام ناسیو اور منگا نور پاکیم جائے دیو نور خلق سلام فاسق و فاجر سلام ناسیو اور علاقان نمگرو نمی نمگرو قدب افادر یا صاحب پر بوب رومان اخبیق دل دادا تباہے سبب درزی کو مشرق تذیر مغرب دل کی گی کو مغرب تذیر مشرق دل کی گی نو علماء کرام هم ډیر دي بس خبرې نو کوم مختصر خبر تاسو مو یې ظاهرین دي مختصر ما دوی سره ناسته کړه او دوی نه مې ستوري دي هغه تاسو نو زما اخیری خبر هم دا چې قاری سلمان سے کوم دي انتهایی ډیر زیات سعی کوشش مهنت کړی په خوانا ډیر لګیا دي نو دلته چې کوم دي جماعت ته وګورئ نو سپیکر خانه دې څه شي پکاري تاسو دې سره تعاون وکړئ بیس راشد جماعت محل خلق اپنے بچوں اپنے پسند ہے دلتا پر یہ ڈاک کی لگاؤں جیسا ہو گیا واللہ پر یہ ڈاک کی بیازے کتا تجھے جماعت آگئی بیا بلا تازے نو نند جماعت بار سپیکر مشکل جدا آواز سکم دے تابار راش نو انتہائی دا عارب دا شرم دا اخروب دا جڑا مقام پکانی محلی وزا کرشیو اور دلتا سپیکر لگو دے بیگا تحریفیت تے دبوش کرے چستا من معنی میں بحر نرازی دا دین دا خشتا مجلس تے ضرورت شتا خدمت شتا تعاونی کرے نو اللہ تعالیٰ دے منکہ چھ بندے بدے وائدہ عمل کوئی توفیق راکی کوشش ہے عزت مندو یہ قاری سے سرکین ہے تازی آباد سے ٹھیک ہے انشاءاللہ واخر دعوانا الحمدللہ